السلام علیکم ګرانو کتونکو عزتمندو. دا یو نظم ما لیکلی دی په یو ځناور باندې او دا به تاسو ټیک کوئ چې دا څه شی دی. خو دا ځناور داسې شی دی چې دا خوراک هم کوي او دی په هر ځای کې مشته دی ملګري، ښار هم دی، غرونو ته هم بچ نه دي. دا پر هر ځای به چې شپږې په شمار ملګرو خپې دي رنګې تور دی او په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. لري غاښونه دوه په خوله کې، شپږ لري خپې خپله تنه کې، دی په هره زمانه کې د خدای کلام یې صفت کړی لور په لور دی، په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. نه خو په شان د ځناور دی، زهرو کې دی ډېر بې ضرر دی، ورله ورکړی رب وزر دی. نه خو په شان د ځناور دی، زهرو کې دی ډېر بې ضرر دی، ورله ورکړی رب وزر دی. لکه د جاز په شان تیزي په هوا سور دی او په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. شپږې په شمار ملګرو خپې دي رنګې تور دی، په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. ملګرو دوه قسمه یې رنګ دی، اکثره ملګرو دوه قسمه یې رنګ دی، خوی په شانتې د ملنګ دی، دا د په هر سړي قلنګ دی. جلدا کلتون لري جدا یې ځان له کور دی، په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. د مار لړم نه نه یریږي، په خېټه دی کله مړیږي، خپلو کې یو بل نه زارېږي. د مار لړم نه نه یریږي، په خېټه دی کله مړیږي، خپلو کې یو بل نه زارېږي. د ژوند نقشه کې ځان له خپل د انځور دی او په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. اخر شعر له به راشو. کړو مې دا شعر ښه پیوندو، داسې مې زر کړو قلمبندو، د دغه څیز نوم کړی څرګندو. کړو مې دا شعر ښه پیوندو، داسې مې زر کړو قلمبندو، د دغه څیز نوم کړی څرګندو. وای سمندر دا کچا ټیک کو زما ورور دی، په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. شپږې په شمار ملګرو خپې دي رنګې تور دی، په هر ځای کې زور دی، خوراک کوي بېسیاره. ملګرو دا تاسو ټیکې جواب په انتظار یم.